په مخ د جپاګانو د رنگونه بدلیده، په مخ د جپاګانو د رنگونه بدلیده، زما د ژړاګانو آهنګونه بدلیده. د جنگ په معنا پوهه خلکو امن کړ تر لاسه، د جنگ په معنا پوهه خلکو امن کړ تر لاسه، لام نه بې خبر باندې جنگونه بدلیده. مننه. کمنې مې کمی نه منې لالیا، کمنې مې کمی نه منې لالیا، وخت وراشي ما به ومنې لالیا. د رکیب لاس په اوږه کړې باکې نه کړې، د رکیب لاس په اوږه کړې باکې نه کړې، بد زما په تش کاته منې لالیا. مننه. د رکیب لاس په اوږه کړې باکې نه کړې، بد زما په تش کاته منې لالیا. هیڅ پروا زما په آهو پریاد نه کړې، تل خبرې د خپل زړه منې لالیا. هیڅ پروا زما په آهو پریاد نه کړې، تل خبرې د خپل زړه منې لالیا. چې میزان درته بدل کې دی بخلې، وایه ته به راته څه منې لالیا. چونکې د امن مشاعره ده، دغه څه شعرونه به زه په دغه حق له ویم چې په هر طرف پاټک پاټک او زنځیر ووینم، په هر طرف پاټک پاټک او زنځیر ووینم، چې د شتمن وطن بېوسه تصویر ووینم. خدای ستا کار دی خو په دغه ځای مې نشي پرزو، زه چې کعبه کې بازي بازي خنزیر ووینم. خدای ستا کار دی خو په دغه ځای مې نشي پرزو، زه چې کعبه کې بازي بازي خنزیر ووینم. میند ډیر دي ستا د حسن طلبګار دی بلا، میند ډیر دي ستا د حسن طلبګار دی بلا، خدای شته که بل د ځان په شانتې زهیر ووینم. د لیونو ګمان مې کېږي په خپل ځانه میرا، ځان چې د تورو زلفو دام کې اسیر ووینم. ګل رجېدلی دی چمن چپ دی، د ترکې د خوشحالۍ امن مسکن چپ دی، ظالم پرانستې تڼۍ ګرځي دلته، څه ورته نه وایي سختن چپ دی. دا زه چې جاړم نو ګیله مې کېږي، زما په حال زما خوږمن چپ دی. د خاموشۍ د جبر تورې بلا، د خاموشۍ د جبر تورې بلا، پنکار مړ کړی ځکه پن چپ دی. زما د مرګ پوښتنه چا وکړله، په قتلیام مې ټول وطن چپ دی. زما د مرګ پوښتنه چا وکړله، په قتلیام مې ټول وطن چپ دی. امیره شور د خاموشۍ مې وجني، بلبلان غلی دی گلشن چپ دی. خورې شو خو ستا د پلونو خورې نه شو، خورې شو خو ستا د پلونو خورې نه شو، هسې ځان مو در په در خورې په سر کړو، هیڅ خبرې د معنی او مفهوم نه شو، ژوند مو تیر د محرومیو په بستر کړو. دا چې زما د مرګ بنا ښکاري، پکې مې لاس د مسیحا ښکاري، عشق دې ویش دی له شناخته یمه، خپله سحره راته ناشنا ښکاري. واړه کمال یې د پستو شونډو، که درو هم وایي رښتیا ښکاري. واړه کمال یې د پستو شونډو، که درو هم وایي رښتیا ښکاري. خبرې شوې له اشنا ګډې وډې، امیره یاره وارخطا ښکاري. من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. د ټولو ناوله د مروتو د مشرانو همزولو کشرانو د مینې راکولو یو جهان مننه. او خبرې به مشران کوي، زه به خواره واره شعرونه وایم. صدر صاحب اجازت دی. د وطن نه مې خبر که کنه یاره، خوره بیا شوه زمونږ وینو ته تیاره. امن دا دی امن راغی دا دروغ دی، پښتانه شول څومره مړه وایه اخباره. ګلان پرېږده ګلان هسې مړاوي کېږي، کفنونه خرڅوه ته دوکانداره. که دغه ټوله دنیا مننه، که دغه ټوله دنیا راولې تر ما خدایه، یوه به مور واخلم یو پلار او بل اشنا خدایه. چې زمانه کې د میندې په بیا ولې کړمه، ما مې ځواني کړه خیر چا پسې تباه خدایه. داسې څوک راوله چې ژوند راله بدل بدل کړي، زه د خپل ذات دنیا کې اوسمه تنها خدایه. ستا د تخلیق سره روان ظلم له حده وتو، ای د بابړې خدایه ای د کربلا خدایه. او څو شعرونه چې تر څو یو شوي نه یو بس ته جاړه په مانځه، ای زه به تا د ربه ته ما غواړه په مانځه. ما ستا خپو ته کتل او تا زما خپو ته کتل، چې شو به په رکو کې مونږه دواړه په مانځه. ای پیغلې هسې نه چې چېرته ستر دې شي مات، زنګېږي لوپټه دې لږ رانغاړه په مانځه.
نو څومره بختوره وي فطرت هغه شپه چې ما سره پسنګ کې وي ولاړه په مانځه له ځانه ورکه په دې ورکو لارو ورک لالیه چرته کې وګرځم چې تا کړمه درک لالیه ته مزدوري د پنجابیانو ښار کې سله کوي زما پیرزو نه یې په دغه سپو نازک لالیه د دې شعر بخښنه چې مینه په دوو تنو تقسیم د ګینې پته وکړه جینۍ د هر چا وي زما خوښ دی هلک لالیه ډېره زیاته مننه فتیال یوسفزی وایي که نه درمان صاحب چې امن به راشي د پښتون وطن به خدای آباد کړي نیکه مې پلار ته پلار مې ما ته ما بچو ته ویل ډېره زیاته مننه کوو د نایاب صاحب مبشر صاحب انیس صاحب بیا ستاسو ډېره مننه کوو چې ډېر ښکلي انداز سره ناست نو ډېره زیاته مننه دغه څو شعره چې داسې ځمه لکه سپي راپسې شوي ارمانونه لیوني راپسې شوي او ما د امن نوم په جار باندې اغستی ما به وژنې څو سړي راپسې شوي او څومره زر مې سر د لاندې راګزار کړي دا مې خپل دی که پردي راپسې شوي چې بوډا شومه له کوره مې وباسي لنډه دا چې خپل بچي راپسې شوي او کوهکاب ته خوب کې تللی ومه خیاله اوس په ویښه خاپیري راپسې شوي او دغه د غزل څو شعره چې زما خیال دی یاره مرمه اجازت را په جولۍ کې د سرک دمه اجازت را زمونږ خسې زړګی ډک دی کلیواله تلا وایې در نظمه اجازت را مورکۍ به انتظار کړي نیمه شپه ده زه به لاړ شم د یار غمه اجازت را او بیلوم د نن خمدمه اجازت را د یار غمه محترمه اجازت را او زړه مې داسې راته وایي انور خیاله چې د زخرو ګولۍ خورمه اجازت را او مننه ګوتې شمارل او کېناسته پاسېده په انتظار د سړي ملا ماتېږي او صرف د ورور خبره نه ده که نه په یو نیم یار د سړي ملا ماتېږي وفادار ته به دغه غزل ډالېږو چې ستا د راتلو په انتظار ختمه شوه ځواني خو لاړه که نه یار ختمه شوه او خلک انکار کې چرته لاړل زمونږ مینه په اظهار ختمه شوه او د جمې شپه او خیاله دومره لنډه مونږ کړی نه و لا دیدار ختمه شوه ډېره مننه